ویل بمی گٹم دی وسوایم ساتم دی وطن جوړوم دی وطن جوړوم دی دا اوه مناهیه دا لسم و شلم گزر اروند په دی مراد خان و دا موسوی په دویمه برخه کې دا کوچو کانگریت چاری بشپری و دا کابل خروالی دا پرگرامون و پروژو دا تنظیم رئیس انجینر میر رحمان ناصری و دا اوه مناهیه دا رئیس مولی عبدالغفور غفوری للوری په دا سال که چه دا سیم وسیدون کوی ملتیا کولا گتا خیستانی تا وسپارل شوی دا پرگرامون و پروژو دا تنظیم رئیس دا سیم وسیدون کو گختن وکړه چه دا دی کوچو ساتنی تا پام وکړي و پری نگدی چو زر وی جاری شی منگا کوشش پام دی دا چه څنګه خپل ولس ته د کار زمینه مساعده کو څنګه ستونزې حل کو څنګه ستونزو ته رسیدګي وکړو څنګه اسانتیاوې ورته برابرې کړو څنګه موږ وکولای شو چې کابل ښار په یو معیاري ښار باندې بدل کړو نوموړي زیاته کړه چې کابل ښاروالي به د یادې ناحیې په کچه د خلکو د اړتیاوو پوره کولو په موخه ورته نورې پروژې هم طرحه او پلې کړي ورته مهال د اومې ناحیې رئیس وویل د دې کوڅو په جوړېدو سره به د سیمې د اوسیدونکو چاپېریالي او د خاورو خټو ستونزې حل او خلک به ښاري اسانتیاوو ته لاسرسی ومومي در حفظ مراقبت یې دي متوجه باشین تخریب بېجای ساختوسازهای بېجای کندنکاریهای بېجای در یه صورت نگیره یا انده که در اینجا کندنکاری خسر صورت میگیره سه یک متر دو متر کوچه کنکریت خراب میشه نوموری زیاده کرده چه دوم ناحیه خاریانو تا به دا سانتیا و رامیست کولو پا برخه که هیچ راز حدی دریغ نکری دا یاد ناحیه په لسم گزر که کوچه پا طولی زتوگا 1.50 متر و اگدوالی او لدره تر 4 متر و 50 سانتی سور لری چه دا لخته و پا گردونی چاری دا 1.2 میلیون افغانی و پلگخت او پا شلم گزر که کوچه پا طولی زتوگا 8.3 متر و اگدوالی او ولادرې تر 4.5 متره پورې سور لري چې 4.4 میلیون افغانۍ په لګښت په 4.15 ورځو کې د ملګرو ملتونو د پروژوي خدمتونو ادارې په مرسته په بنسټیزه توګه بشپړې شوې وطن جوړوم دی وطن جوړوم دی